د دې دروازې په دننه کې ځینې داسې انسانان شته چې په تنګو تیارو او مردارو خونو کې رڼا ورځ په پیړو زنځیرونو تړل شوي. د ننګرهار د بیسودو په سمرخیلو کې د میالي بابا زیارت یوې څنډې ته جوړې شوې دا کوټنۍ یوازې د عصبي ناروغانو لپاره ګڼل کیږي. دغه زنځیرونه هره شیبه انتظار دي چې ګوندې د یوه انسان په لاسونو او پښو کې وشرنګیږي. په دې تنګه او تیاره خونه کې دا زنځیرونه له دې قلپونو سره د بندیانو دپاره نه دي، بلکې میالي بابا ته راتلونکي هغه لیونیان چې عصبي حالات یې ښه نه وي په دغه زنځیرونو څلوېښت ورځې تړل کیږي. خیرن او مرداره نری کمبله، کړنګ ژمی، بد بوی په لاسونو او پښو کې د زنځیرونو شرنګا، له یخنۍ سنګېدل او څلوېښت ورځې تور مرچ او سپوره ډوډۍ خوړل، بس دا یې د ژوند کیسه ده. یار لیونیان یو نو چلی ونه وی څو مسلو دل دس راغل لیونیان دا سړی خو تر خره له خبرو سم ښکاری وای ورور د دې لپاره دلته بندې کړی چې په کال کې لاغ سره جنجال کړو. دا وای د زنجیر له تنګوالی او یخنۍ پخې پل چوي دي. نو خوخه دې نه ده چې دغه ماسپخینه پور د خیره صبر وکړو مونږ وکړو او درو پکې بیا غوډه نه درو وګنه نشم. دغه کسان تشه او ډکی میتیازم په ام دغه خونو کې کوي، ځکه بارته د تګ لپاره څوک له زنجیرونو نه خلاصي. خو د زیارت منجاوران په دې لار د لیونو رغیدل د میالي صاحب کرامات ګڼي. خو نسبتا دلته ډاکټر پیټر په نامه باندې یو انګریز براته هغه موږ ته دا ویلو چې ما زه ګرځېدلې ما علاج کړی دی، خو چې څومره دلته ښه کېږي هلته موږ سره ښه کېږي. په زیارت کې د لیونو د رغېدو له دعوې سره سره د پیریانو ایستل او بې اولادۍ لپاره هم دم تعویزونه کېږي. دا بل اجازه موږ سره دلته دغه ده، دغه بند اولاد دی، بچی کېږي نه پاتې کېږي، خام غورځېږي. د درېمه دغه چې دی موږ سره پیران دی چې دغه چلکا پیو یو په مثال لا زره وي که یو وي که لس وي که کافر یې د خپل ګرم په خاطر قسم ورکو او مسلمان له د خدای د قرآن په خاطر ورکو. څلورم چې دی موږ سره ماشوم زیر زد کوي په خبره پوه شي، نو موږ سره دغه اجازه شته دی وروره. دې سړي ښوونځی او قرآن دواړه نه دي لوستي، خو وایي تعویزونه په آیاتونو لیکي. دلته د دم تعویز سلسله هم د منجاورانو په خبره د میالي سه په اولادي ایشل شوې ده. د دم لپاره د هر سړي ورځ معلومه ده، آن ځنو ته پکې په څومه میاشت یو ځل نوبت ورځي. خو په اسلامي شریعت کې پر زنځیرونو د انسانانو دغه ډول تړل څنګه ګڼل کیږي؟ مریض علاج وکړي، دا چې تاسې په هغې ګندګي او کثافتونو کې تړلي وي او هلته یې تاړی په زنځیرونو باندې، نو خو نور به امراض ته انتقالیږي. دا خو ظلم ده، انسانیت خلاف ده، انساني کرامت خراب ده، اسلام د دې نه بری ده. د ننګرهار ولایتي اداره وایي په زیارت کې د روانو خرافاتو په تړاو پلاوی ټاکي. ژر به هر اړخیزې څېړنې وکړي، معلومات به راټول کړي، هم د اسلام له نظره، هم د روغتیا له نظره، او هم د چاپیریال او نورو اړوند اړخونه به وڅېړي. له هغې وروسته به یو منظمه طرحه ولایت مقام سره شریک کړي، او له هغې وروسته به موږ داسې اقدامات وکړو چې له عنعنوي او اسلامي موضوعاتو سره هم په ټکر کې نه اوسېږي. که څه هم په ننګرهار کې ډېرو نورو زیارتونو ته هم خلک د دعا لپاره ورځي، خو میالي صاحب یوازینی ده چې انسانان پکې څلوېښت ورځې پر زنځیرونو تړل کیږي. ذبیح الله غازی، اشنا ټلویزیون، جلال آباد.